Indagando de um balcão, indagando com a nona. Pois fala que bora de gama, horuna majidiba, piscas cardana, e a gufto gui jadid dar chetmat chumó haste. Dari barnoma, bo janobe Abdullah Bahir, engineer Abdullah Bahir, na ose engineer Gulbuddin Hekmatyor, sobat me kunim chumó atma, bo digohoi ishon wa sobato ishon ke, as modote beinso, آغاز کردن و مبارزه را که خودشان میگویند و روی مبارزه تاکید میکنند صحبت های دارند و صحبت های داشتند که ما هم در این برنامه و در این گفتگو در خدمت ایشان هستیم و در پیوند به مسائل و مواردی که نیاز است با آنها صحبت های می داشته باشیم. این گفتگو با زبان فارسی و پشتو پیش شما خواهد شد. من هم تلاش میکنم که بخاطر از اینکه بخش مخاطبان ما شاید با زبان پشتو کمتر آشنا باشند، آشنایی نداشته باشند و به شکلی پیش ببریم که دوستایی هم که اگر آشنا نیستن و کمتر متوجه میشن بتانن که به مسائل و مباحثی که مطرح میشه به او رسیدگی کنیم. ما میفهمیم که جناب گلبدین حکمتیار موافقان هم دارن و مخالفان هم دارن، چه بسا که شاید یک بخش وسیع از مخالفان اونها متنوع و بیشتر هم باشه. این اختلاف ها از داخل خانواده شروع هست تا اعضای حزب اسلامی، چه بس هم که اعضای مطرح حزب اسلامی و ما شنیدیم بارها هم که اعتراضاتشان را علنی مطرح کردن. فرماندهان حزب اسلامی هم اعتراضاتشان را در طول تاریخ مطرح کردن داشتن و ما گواه بودیم، در کنار از او که مردم افغانستان همچنان پرچم اعتراضشان در برابر کارنامه گلبدین حکمتیار مطرح است و بلند است و همچنان هم که آقای گلبدین حکمتیار موافقان خودشان داشتند. جناب بهیر صاحب لطفاً بیر از یاد تمنانه چه مونگ تا وقت رکت او مونگ سر پا دقا مرکه که یست دیر از یاد تمنانه کم راشم خبر دادی زین پایل و پوچه پا دقا سو روزو که گلبدین حکمتیار دقا کورن سلسوی چه ده سول د تفاهم نامې پر بنسټ چې تیر حکومت سره کړی و دوی ته یو کور ورکړ شوی و. تاسو خبر یاست چې اوس جناب حکمتیار صاحب چیرته دی، چیرې اوسیږي او دې لانجه څنګه رامنځته شو؟ سلامونه او نیکې هیلې. اول خو مجید صاحب تاسو نه ډېر زیات مننه کوم چې تاسو ما ته بلنه وکړله په خپل پروګرام کې، او تاسو ټول لیدونکو ته هم سلام وایم. خو د یو کسې ټول ښه صحت باندې ښه جوړ وي او روزې په خیر تیریږي. دغه کور او دغه نور وسایل چې حکمتیار ته ورکول شوي ولو، دغه وسایل د موافقتنامه سې کړې وله او حکمتیار فیصله وکړه چې کابل ته راسي په دې شرایط سې شي ولو، هغه شرایط کې دغه ټول وسایل او موټران او باډیګاردان او کور او نورم زکه وغیره هم ولا پکې. اوس داسې ښکاري چې حکمتیار وایي چې دغه معاهدنامه ما سره جمهوریت 50 کال لپاره ټاکلی وله او خو طالبان دا ورسره نه مني. حکمتیار کله چې په جمهوریت ته راغی او دومره په ناز او په نخره او ورسره دومره کومک وسو، خو بیا هم ټول وخت یې د جمهوریت پښې وهلې. تاسو به یوارې هم هغې نه داسې یو بیان نه یې اورېدلی یا کوم خبره داسې نه کړی چې کوشش یې کړی چې په افغانستان کې جمهوري فکر مخ ته لاړ شي او جمهوریت سره دای کومک وکړي، بلکه همیشه پښې وهلې تر اخره وخت پورې طالبانو سره مذاکرات وکړي او نور کې د حکومت خبره نه منله او طالبانو سره مذاکراتو دپاره فریق لیږو چې پکې به د ما پلار هم استازی به و د حکمتیار. نو داسې ښکاري چې هغه اوس ما ته چې کوم معلومات رسېدلي دي، هغه اوس په وزیر اکبر خان کې دی کو یو کور د سیمل ملخانه د طالبان او د سیاسي بل ملخانه ده، هغه جته وړای ده او د کور ما هدا د اما او د کور ورته نغړی ورکی طالبان.
په طالبانو کې د دیني ډیر زیات په دې متيار په اړه فرق ده، پکې خو هغه اساسي نقطه دغه ده چې د حکمتيار او د حزب اسلامي او طالبان یو بل سره نه جایزي، ځکه نه جایز ځکه چې دواړه د اسلام استازیتوب ځان ته مني، د دواړه د فکر کې چې دغه اسلام ټول او یې دوه پلویان دغه فکر کوي چې طالبانو والا چې ټول اسلام په طالبانو کې ده او حزب اسلامي ولا همدغه سوچ کې چې اسلام ټول په حزب اسلامي کې ده، نو دغه یو شی لپاره دواړه جنگ کوي، هغه سیاسي اسلام ده او په دې اړخه په دې دومنځ کې دي تکرر را تقدیر نورمال خبر ده، ځکه دواړه په خپل مشرانو باندې د تقدس او د پیغمبرتوب فکر لري او یو دیکتاتوري سیستمونه دي دواړه. بله، موږ پوهیږو چې طالبان هم یو لاس نه دي، په خپل منځ کې ویشل شوي ګروپ دی. تاسو څه فکر کوئ حکمتیار د کوم ګروپ سره ډیر نږدېوالی لري او دغه تصمیم چې نیول شوی دی د کوم ګروپ، د طالبان د کوم ګروپ لخوا نیول؟ دا خو راته معلوم نه ده چې طالبانو کې کوم ګروپ لخوا سوی ده، خو حکمتیار همیشه نه د حقانی ګروپ سره نږدې پاتې سوی، هغوی ورته یو څه تقدس یو جګ سترګه ورته ګوري د جهادي رهبر په توګه، خو فکر کوم چې په دې معاملات کې او نور دغه شی نور نه زغمی سو او د طالبانو پلویان دا شی نور نه برداشت کوو سی حکمتیار دومره شان او دومره په زور باندې ناستې په افغانستان کې په کابل کې. تاسو ته یاد مخکې هم سوارې له جمعې خطبې نه رامنې کړو او اوس دغه د کور کار، نو حکمتیار داسې ښکاري سی خپل عملونه خپل کارونه سی خپل جفاګانې سی او خیانتونه سی له افغانستان سره کړي ولو هغه مخې ته اوس راځي د طالبانو په شکل کې او عذاب په شکل کې. بله جناب بهر صاحب، ستاسو په فکر آیا جناب انجینیر ګلبدین حکمتیار د دې وړ و چې هغه امتیازات مخکنی حکومت دې ته ورکړی وکړي؟ د څه ښکاري دوسی د سولې پروسې لپاره ډاکټر صاحب اشرف غنی او حکومت یې دا کتوسی د طالبان په خلاف به یو غټ قسم ته یو دلیل وړاندې کی سی جمهوریت سولې ته تیار ده، سوله غواړي او د هغې یو مثال او شکل کې د حکمتیار کابل ته راتګ و. فکر کوم د له دې وجې نه دغه ټول شیان ورسره منلي ولو سی یو سمبولیک کس وي او یو سمبولیک واقعه وي په افغانستان کې سی یو کس له جنګ نه راسي او امن او طرف ته راسي او راسي او په کابل کې کینی او هغه بیا کابل کې ونازول سي او ورته ور باندې کوم بندیشونه ونسي، یعنی حکمتیار به هر وخت د جمهوریت په وخت کې کله چې کابل کې وو د جمهوریت په خلاف به خبرې کولې، د ډاکټر صاحب اشرف غنی په خلاف به خبرې کولې او دغه دا یو مثال جوړ شو سی په جمهوریت کې څومره ازادي بیان وو، خلک خپل خبره کولای شو ولا انتقادونه کولای شو. فکر کوم دغه هغه اصلي موټیو یا اصلي وجه وه سی حکمتیار راوستل شو کابل ته یو مثال په توګه طالبانو لپاره. بله، حالا با این وجود، با این روایت که شما مطرح میکنین، فکر میکنین که آقای گلبدین حکمتیار قربانی شد یا هم برنده؟ زه فکر کوم چې د حکمتیار هغه ټول نه قوي کارډ د پاکستان آی اس آی ده او هغه پوهېدو سي تر اوسې د پاکستان د آی اس آی ملاتړ ورسره وي، دی کوی سي چې په کابل کې د طالبان په حکومت کې پاتې سي او یو څه فعالیت هم ولري. تاسو کتلی دي سي حکمتیار په ژوند کې هم د پاکستان په خلاف او د پاکستان د کړنو په خلاف ژغ نه ده پورته کړی، حتی په دا اوسني وخت کې سي په افغانستان کې داسې یو تحول راغلی ده او خلک ټول بیا خپل اصلي دښمن پېژندلی ده کوم سي پاکستان ده، ځکه چې موږ ته ټول بدبخت یعنی له پاکستان طرف نه راغلي. په دې باندې اوس د موږ وګړي او د افغانان آگاه دي او پوهېږي په دې شي باندې.
نو ځکه بعضی طالبان تاسو ګوري کاغه مولا یعقوبی یا نوروی کله کله یو بیان یو خبر راوباسي د پاکستان په خلاف ځکه چې پویز سي دا ولس هم دغه غواړي او کوشش کوي چې ولس په دې غلط کې سي موږ هم د پاکستان په خلاف یو کوي طالبان ټول د پاکستان د لاس لاندې دي عمل ته ځوانتونه دي کورونه دي عمل ته دا شل پنځه ویس کاله پاتې سوي دي ځوان دی کړی ده خو حکمتیار په دې باندې کله هم دغسې بیان نه ورکوي د پاکستان په خلاف تر اوسه او د دې هغه اصلي وجه دا ده چې اوس هم له آی اس آی نه پول هم اخلي او پیسې هم اخلي او د هغوی دفاع هم کوي کیدای شي زه د ما اکثره فکر همدغه ده چې حکمتیار په دې ډاډه وو په کابل کې اوسېدا باندې چې پوهېدو چې آی اس آی اوس هم ما سره ده خو اوس د تحول راغی او څه بدلون راغلی ده او ځکه طالبان اوس خپل غچ له حکمتیار وباسي دوه تروریستي ډلې دي دواړه یو بل سره په جنجال کې اخته دي موږ به ورته څنګه له ګورو او ورته خوشحالېږو بله در پالوی از این وقت ماها و حتی سالهای نزدیک به توافقنامه حزب اسلامی با دولت افغانستان در او زمان بود، چون ما وقت دولت افغانستان میگیم خب در او زمان آقای اشرف غنی مسئولیت ریاست جمهوری را داشت، اول آزادی بیانی که شما یاد کردین و فضای بازی که وجود داشت حاصل مبارزه جمعی مردم افغانستان بود، در اون فضا ایجاد شده بود و هر کس میتونست بر بنیاد اندیشه باور و فکرش زندگی خودش و پیش بره الا اینکه به کارها و اعمال تروریستی دست نزنه. در اون زمان مطرح شد که آقای حکمتیار از طرف خانوادش بیشتر تحت فشار قرار گرفته که باید به روند صلح بپیونده و به خاطرم است که در او زمان یک مقاله از طرف آقای وحید مجدک در سالهای پایانی حکومت دوره جمهوریت هم در کابل ترور شد، عضویت حزب اسلامی را در گذشته داشت و بعدا هم به تحریک طالبا پیوسته بود، اونا مطرح کردن که دو تا از دخترای آقای حکمتیار حتی به کابل آمدن و به سفارت آمریکا در کابل رفتن و گویا همین مسئله را بیشتر تلاش کردن که اتفاق بیفته. یعنی آقای حکمتیار از طرف خانوادهش بیشتر تحت فشار بود و اونها میگفتن که خب ما تا چه زمانی دیگه این زندگی به این شکل گویا پنهانی و یا به حالت که پیش میبردن، ما دیگه توان از این را نداریم یا حوصله‌اش را نداریم که بیشتر دنبال کنیم، ما میخواییم که مثل دیگرها زندگی داشته باشیم. این چگونه است؟ یعنی منظورم است که چی باعث شد که آقای حکمتیار آماده شوه و وارد مذاکره و در نهایت تفاهم با دولت افغانستان شد؟ یکو آقا خبرم مکمل دروغ ده، دی حکمتیار لورانی کلا هم ندید شدی امریکای سفارت تا او وزارت هم نورته، دا خبری دیر غط مستوا باندی پا سیاسی مستوا باندی که دلی استازه دی ما پلارو او دما تاسو ډاکټر غیرت بهیرو دا او په دې مذاکرات کې یو هغه وجه دا و چې دا کامیاب شولو، هغه دا وسیده ما پلار له بګرام جیل نه خلاصو او دما پلار وجود لرو په هغه وخت کې کله حکمتیار خبرې کېدلې، اول کله کارځي سره ډیر وخت لپاره او بیا وروسته د ډاکټر اشرف غنی حکومت سره او دا ټول خبرې اترې به دما دی پلار لاري کېدې کوم پیغامونه به ستو راتلو څومره نیګوشیشن او خبرې کېدلې د مادي پلار له لارې وو. حکمتیار اصلي وجه دا وه چې حکمتیار به دا ټول وخت په پاکستان کې په مردان ښار کې ژوند کوو، هلته پټ وو، حتی خپل کور ته د پشاور کې سي کور ده هلته هم تو راتلو، د پاکستان د آی اس آی پوره ورسره محافظه وله پوره ساتو او سپورټ کوي. او ماته داسې ښکاري چې په هغه وخت کې داسې وخت راغی یو خو داسې حکومت چې کوم شي ته راضي سوله، جمهوریت چې کوم شي باندې راضي سوله او کوم وسایل چې ورته ومنلو، هغه باعث شو چې حکمتیار له خپل دروغ و جهاد نه لاس واخلي او راسي کابل ته. او دومې دا هم وسي د ما پلار بندیخانې کې نه کېدل
او هغه وجود هم په دې کې ډیر ګټه وکړه ځکه چې د ماپلار د شل ډیر سلويشت کال په افغانستان په سیاست کې کېل دا ټول مشرانو سره د افغانستان مختلف ګوندونو سره ډیر ښه تعلقات لري نو هغه هم باعث سو او نور اتی حکمتیار تنګه مو د سی و تشکاری دو سی نور اتی منځوي کیزي نور اتی اهمیت ختمیزي د خلکو په فکر په سوچ کې نشته حکمتیار او دا ما په خیال هغه فکر کوم چې زبر دغه جهاد اعلان کوم بیا به د امام دغه سی نوم ډیر جګ وي او خلک به راته ډیر انتظار یې خو دغه سی ونسو نو دغه دوم پلان یې دا او سی بس د لیشنه ځان راوباسه او کابل کې مرفه ځوان تیر کا. بله اوس چې د حکمتیار صاحب د وروستۍ کلونو حالات چې ګوري ژوند دی چې ګوري او اوسني حالات ته چې ګوري کله چې دوی سولې ته راغی او د همدې فکر چې ګویا د هغه نوم او د هغه ځای ختم نشي د هغوی ځای بیا ټیټ حالت ته ورسېدوی که جکسو نو مونږ د هغوی موقفونه بیا وروسته کله چې سولې ته هم راغی ولیدل تاسو څه فکر سل په سله دې ما فکر داده چې ډېر حد نه زیات ټیټ سو د حکمتیار لیول او د حکمتیار اهمیت په افغانستان کې له دوی له کابل ته راوستو له سره دا هم ماته د ډاکټر اشرف غني پلان ښکاري چې دغه کس راولي کابل ته او وزیر یې تېنه پرېږي او نوره تې کله چې دا یې ورکو او پټو بیا هم دغسې یو شعور موجود و یو ځې فکر موجود و د هغې په تقدس باندې او د هغې په لوړتوب باندې کله چې کابل ته راوست او لکه نور عادي رهبرانو غوندې بالکل یو رهبر سو بغیر کوم واک او بغیر په حکومت کې برخه بغیر کوم دا دې خلکو ته ښکاره کړو چې دا یو عادي انسان ده او د یو عادي انسان په توګه سي ځوندې شروع کړو په کابل کې هغه اثر یې هغه په خلکو باندې ډېر زیات حد پورې ختم سو. بله تاسو په خپلو خبرو کې ډېری وخت وایئ چې انجینر ګلبدین حکمتیار ځان ته مین دی دا څه معنا دی که مونږ ته لږ واضح کړي. ما سی سمره ور سره کېنستلم سمره سی وخت ور سره تیر کړی او بیا سمره سی خبري او کیسې می له نور حزبیانو نه او خاصتا خپل پلار نه اورېدلې څوک سی ورته ټول نه نږدې و په ټول حزب اسلامي کې نو هغه په خپل ځان باندې به حد زیات مینده او خپل پوهه ورته له دې هر چا پوهې نه زیاته لوړه ښکاري ځکه په حزب اسلامي کې بار بار اجرایه شورا سی به ولا هغه به استیفا ورکړلې او کار به پرې شود ځکه چې حکمتیار به د چا خبره نه منله که هغه د کابل بمبار کې خبره وه لکه جلال آباد جنګ خبره وه که نور دغسې داخلي جنګونو خبره ده دې ټولو کې حکمتیار سره دې اجرایه او مشران خلک په هیڅ کې ورسره مخالف ولو خو هغه بیخي بل قسم ته ځان باندې ناز لري او تکبر لري ډېر زیات بیا وروسته څه کوي سي خپل شاوخوا ته نږدې داسې خلک ساتي سي ټول ورته یسر یسر کوي ورته بلې جناب ورته کوي او داسې خلک یې بیا نه خوښېږي څنګ ته چې څوک هغې سره مخالفت کوي یا ورسره توند یا خبره نه مني په دې باندې دغه ټول کارونه دغه کتابونه لیکل یې کوم څه ټول کاپي پیسټ او مخکېني ریسایکل شیانو نه ډک دسي بس مخکېني شیان یې راخیستل دي او بېرته بیا سره لیکلي دي دغه ټول کارونه همدغې طرف ته وي دا خبرې اندازې دا ټول چې دا په خپل ځان باندې او خپل پوهې باندې ډېر زیات مین ده او ما څوک نه دي کتلې په دنیا کښې چې دومره مین یې په خپل فکر باندې څو جایه کې ما ورسره سې خبرې کړې دي یعنی زه خپله تقریبا 15 کاله په کمپیوټر او نتورکس کې او په انجینري کې تجربه لرمه او په داسې شیانو باندې کار کومه سي حکمتیار په ځوان کې یې نوم نه اورېدلی داسې دغسې یو شی هم موجود په دنیا کې زه پرې کار کوم او زه اکسپرټ یم او پوه یم پرې خو کله چې به ما سره به هم کېناستو نو ما سره به د
دي اي تي په او کمپیوټر او یو پدې شانه کې به سره بحث کوو او بیا به ما خبر نه مانه لا خپل خبرې باندې بټینګ ولاړو اکه نه بیر سطحي معلومات به لرلو همدغه سي په نور شانه کې او زه هغه غټ غلطي همدغه په ټول ځوان کې سي خپل ځان باندې حد نه زیات میانده ویل کېږي چې دوی د سلو نه زیاتې کتابونه لیکلی یا تاسو د هغوی کتابونه لوستي یا کسان چې لوستي دوی سره مو خبرې کړي دوی په خپلو کتابونو کې څه ویلي دي؟ ما یو څه کوشش پرې کړی داسې ولولم خو بیخي حد نه زیات خسته کن کتابونه دي. یعنی زه نه پوهېږم په 1400 کالو کې څومره اسلامي علما تیر سوي دي او غټ غټ علما تیر سوي دي، هغوی سی کوم لیکنې کړي دي او دین یې څېړلی ده او په دین کې کار کړی ده، کوم دغه شی پاتې ده سی حکمتیار جګیزي په 130 او 130 کتابونه په اسلام باندې اکثریت باندې بیا له سره لیکي؟ دا ټول هغه مخکېني کارونه دي، دی خالي بیرته بیا له سره دي جنه شی راواخله، دغه جنه شی راواخله، وګورئ چې رایونه پیدا که سي لږکې متنازع وي په خلکو کې، سي په خلکو کې نوجیک صدی صحیح بخاری په نقد کې کتاب ولیکه، کوم سي په صلحاو لیکل سوي دي دنه مخکې، او یعنی هماغه قرآن ده، هماغه حدیثونه دي، نو تا ته باقي سل نور دا لیکل ته څه ضرورت ده؟ او دغه ځانته په دې شکل باندې هغه د اسلام استازیتوب په لاس کې اخلي، چې زه ګویا دومره غټ عالم یم، تاسو باید ما ته دغه اهمیت راکړي، د ما د علم او د ما لیکنې سیاسي توګه باندې ډېر احمقانه شیان یې لیکلي دي، لکه څنګه چې ما بخاري نقد سو او نور شیان سو، پکې اکثره ډېر خلک ورسره په دې له لاسه خفه سوي دي تینه سیدا شان لیکلو. نور یو کتاب لیکلی ده دی ستیفن هاکینګ سی او په لندن کې په هغه چوکۍ کې په پانتون کې کېنستو، کوم سی د نیوټن خپل چوکۍ ولا، مطلب د نیوټن مستوا په فزیکس کې او په له ټولو علماو نه ټول جګ عالم حساب بیدو، حتی که یو په ځان باندې معذوره مو، د هغې کتاب ته جواب لیکلی او یعنی دې نه تاسو معلوم کړئ چې یو انسان چې دومره یو غټ هستي د علم او د فزیکس او د ساینس، دا کس فکر کوي چې له دې نه هم زه زیات په فزیکس کې پوهېږم، کنی په عمر کې یو رساله نه ده لیکلې، یو ریسرچ نه ده کړی، یو ریسرچ پیپر نه لیکلی په فزیکس باندې، هغه اساسیات یې ورته معلوم نه دي، خو دا ځان ته حق ورکوي چې زه به دې ته جواب ورکوم، او یعنی دغسې یو حالت وي حکمتیار سره. شما در لابلای صحبتهایتان از تقدسگرایی که اعضای حزب اسلامی، برخی از اعضای حزب اسلامی به آقای حکمتیار داشتن یاد کردن و گفتن که خب یکی از بحثایی که آقای حکمتیار در کرکتر و شخصیتشان دارن که امید حالت و کسایی که به امید تقدس بودن اونها احترام میگذارن را ارجح میدانن و برشان بسیار زیاد مهم است. فکر میکنین آقای حکمتیار چی هنری دارن؟ چیزی دارن که خیلی ها روادار ساخته بودن و ساختن که به امین نگاه به سالهای طولانی و درازی به آقای حکمتیار نگاه بکنن؟ حکمتیار یو تعذیب و جرات لری، یعنی کسی خپل یو انسان سی خپل محدودتونه باندی، خپل اصلیت باندی پوی نوی، نو هغه کې یو ډیره یو جرأت پیدا کیږي چې ګویا زه دومره تکړه یم چې زه ما ذهن ته کوم خبر راشي زه هغه ترسره کوی سم. حکمتیار د افغانستان کې او حکمتیار او ټول رهبران، جهادي رهبران، هغه جهادي رهبران دي ټول له افغانستان سره په خیانت کې راغلي ولو پاکستان ته، او د پاکستان په غیش کې غورځېدلي ولو، او بیا پاکستان له طرف نه تمویل سوي ولو او جوړ سوي ولو.
نا دوی دومره شخصیت نو ولوسی دوی دی ولس لمنز نا راوتلی دی سیاسی کاری کړی د افغانستان کی ځانونه مطرح کړی دی دی خلکو تنقید ته ځان ورکړی دا جوابونه ورکړی دی او دغه سی غټ سوی دی دوی له ایسای طرف نه غټ سوی دی او د حکمتیار کمال همدغه داسې حکمتیار همیشه ایسای ته وفادار پاتې سوی ده او د هغوی خبره یې منلی ده سی عبدالوسف پلان سیم ورکړی ده دی ته چلیدلی ده دغه د حکمتیار اصلي دی دا وچ شخصیت چې ورته ګورې او دا څلوېښت کال نه ورته ګورې چې کوم مستوا ته رسېدلی ده هغه ټول د ایسای لپاره سوپ نه رسېدلی ده دلته بله په تاریخ کې چې ګورو او د انجینر صاحب ګلبدین حکمتیار هغه ژوندلیک چې موږ یې لولو او یې ګورو ګورو چې حکمتیار صاحب هیڅ چا سره جوړ نه دی راغلی ولې هیڅ حکومت سره که اشرف غني حکومت سره هم د سولې لاسلیک کړ نو بیا د هغوی سره څه جنجال سو اوس چې د طالبانو حکمتیار وایي چې دا سل تر سله همدغه اسلامي نظام دی هغه نظام دی چې مونږ یې غوښتو مونږ یې څلوېښت کاله حزب اسلامي ورته مبارزه کړې همدغه نظام دی اوس یې ګورو چې دې نظام سره هم جوړ دی د طالبانو د ګروپ سره هم دی جوړ نه دی ولې دا رقم حالت او دا رقم کار دی حکمتیار په دې باندې باور لري چې د هغې پلویان په مکمل پړوندو سترګو په بغیر کوم سوچ او بغیر کوم فکر په حکمتیار پسې روان دي دغه فکر د حکمتیار یا دغه شي باندې چې حکمتیار پوهېږي هغه باعث ده چې حکمتیار هر وخت ضد و نقیص او متضاد موقفونه نیوی سي ځکه پوهېږي چې کوم موقف سي ونیسي هغه پلویان یې کوم سي یو په اصل کې دی یو سیاسي ګوند غړي نه دی بلکې غړي نه دی خو دی یو تروریستي افراطي اسلامي افراطي ګروپ غړي دی دوی همیشه په حکمتیار پسې ځي که حکمتیار څنګه موږ حکمتیار دوستم سره ائتلاف وکړي او سره جنګیزي یا ائتلاف ورسره کوي یا مسعود سره په حکومت کې کښېني یا دومره کاله اعلان کوي چې زه یو امریکایي سیم په افغانستان کې پاتې زه به افغانستان ته رانسم او بیا وروسته په ډاکټر اشرف غني په حکومت کې راتګ هلته امریکایان ولو نو او که تاسو که یو حزبي سره کښېني عام حزبي سره هغه بیا ټول شیان توجیه کوي او دغه ټول شیان ورته صحیح ښکاري نو دغه هغه اصلي عامل ده چې دی کوی سي څومره ضد نقیص موقفونه مو اخلي په دې ډاډه وي چې د ما پلویان بیا هم ماته په تقدس او د پیغمبرتوب مستوا باندې راته ګوري او دومه هغه اصلي وجه یې دغه ده چې بې مشورې کار کول خپل سوچ او خپل فکر پورې یعنی په انګلیسي کې وایي سي 1+1 > 2 سي یو او یو له دوه نه زیات جوړیږي ځکه سي کله سي دوه فکرونه یو ځای کیږي یا یو نه زیات فکر یو ځای کیږي هغه محصول یې هغه د ځان انفرادي محصولونو نه زیات دې ته سینرجي وایي که نه نو خود د حکمتیار به همدغه مشکل ده سي هغه په ځان باندې یا خپل ځان په سوچ باندې ډېر زیات مین ده او په حس باندې بند واز نه ده هغه د افغانانو قتلونه وي په پشاور کې او په نور جیو کې په وطن کې دننی که هغه په کابل شهروالو باندې راکټونه واروري دغه ټول شیان دی ډېر په اسانه کوی سي ځکه سي پوهېږي سي دومره یو قسم ته جاهل او بې لارې پلویان لري سي هغوی ورسره په هر حالت کې مرسته کوي شما چند سال یا چه مدت است که با آقای حکمتیار از نزدیک دیدار نکردین صحبت شما نشده ما تقریبا یو دری کال مخکې زه تللی وم کابل ته او هلته مې ورسره لیدلی ولو د سقوط نه مخکې تللی وم هلته مې ورسره نږدې نه کتلی ولو نور په مختلف وختو کې ورسره تلیفون رابطه او پوښتنه او دا بوله خو یو څو کاله سي سوي دي دا کووېډ راغی او نور شیان راغلل او داسې نو زه نه وم تللی افغانستان ته بله آخرین گپی که آقای حکمتیار در دیدار حضوری یا
در تلفن با شما گفته و به خاطرتان میه چی است، راجع به چی امروشان صحبت میکردین، اونا چی میگفتن؟ ورسره په کینستل کې مختلف سیاسي اړخوال ته په کابل کې نور جوړ کې کوم حالات سی روان ورو دي هغه په اړه کې خبري او دغه سیاسي تحلیلونه او دغه خبري کړي دي، خو زه همشه ورسره به ډیر په پرده کې به میزان ورسره چلو کوشش به مې کوم سی ورسره بحثونه کما او ورسره اختلافونه کما، ځکه سیاغ بده ما پلار هم نشکی ورخطا سو دغه سی شي تکنه سی او زه په دم سیاغ هغه لپاره ډیر زیات مهم ده حکمتیار او نورم نور به اکثره یو پښتنه حوال به نور به سی خاص موضوع نه نو په تلیفون باندې. بله، شما به عنوان نواسه آقای گلبدین حکمتیار، نوازشی که از طرف آقای حکمتیار دیدین چی بود؟ آیا در صحبتی که می داشتین گاهی از حال احوال شخصیتان، از دستاوردهایتان، از زندگیتان، از اینکه در چه شرایط زندگی میکنین، از زندگی راضی هستین، چی میخواین، چی نگاه بر آینده دارین، راجع به این موضوعات همراه شما صحبت میکردن یا یک حالت رسمی در دیدار و صحبت با ایشان داشت؟ حکمتیار خپل ټول حتی خپل ماشومان سره، خپل زمان سره، لوبیان سره ډیر رسمي طریقې سره چلیزي، ډیر دغه یو سور غوندي برخور دی وی او یو سسي اکسایټمنت هم یا غم دغه معلومی سیاغه په دې رسمي په چادر کې بنده نو خوشحالی به ډیره ښکارول، ځکه چې کله چې به مو سره وکتل ورسره کې بنستلو نو په دې به شاید وسي لکه دغه سي ځوان ده او دغه سي خبرې کوي او دغه سي پوه ده په خپل پښو باندې ولاړ ده په ځوان کې له چانه سندې اخیستلي خپله په غټ غټ کمپنیانو کې کارونه کوي، انجینري کوي، خپل ځانې رسولی نو دغه سي یو فکر به لرو، خو مغا خبر دستی که سیبم بیا رسمی و اکثرا. بله، عضو خانواده بودن با آقای انجینیر گلبدین حکمتیار، نواسه بودن با اونها، به زندگی شما، به شخصیتتان، به کارنامهتان چی چیزی را افزوده و چی چیزی را کم کرده؟ شما وقتی که فکر میکنین آیا به این پیوند افتخار میکنین؟ نه، زه بالکل دی که دی افتخار اصلا جای نسته، دی حکمتیار نواسه کیدل او یا دی حکمتیار خپل کیدل دی یو جنایت کار، دی یو تروریست، یو افغان قاتل، دی یو وطن ورانون که دی افغانستان په پاکستان ایسای تا خرسول والا کس ده او کدی بانی ما تهیس یو رقم ته هم افتخار نو او دا دیر کالا نا ام دغسی ده. زه له افغانستان سیاست نه او د افغانستان لري ومه، خو ما ځان کې مخالفت لرله د حکمتیار سره او ما به خپل پلار ته هم ډېر زیات ویلو ده و اته کاله کېږي سي تاسو د حکمتیار لمنه پرېږدئ او تاسو افغانستان لپاره کار وکړئ، په سنا کې خپل رول ادا کړئ په دسې شکل باندې چې افغانستان ته پرې خیر رسېږي، د افغانانو مشکلات راوچت کړي او یو پرې خبرې وکړي او حل طرف ته شی بوځي. یو حکمتیار نور ختم ده او نه صرف چې ختم ده بلکې یو قاتل او یو جنایتکار او د افغانستان دښمن ده او هغې کله هم د افغانستان ارزښتونه او د افغانستان ته چې کوم شی مهم وي هغه دې ته مهم نه ده. کله چې لوی کېدم خالي فرق دا و چې موږ به د لاندې به همیشه په چت کې د ما پلار دفتر به او موږ به بره اوسېدلو په کور کې او زه به همیشه په پلار دفتر کې به مې تقریبا هره ورځ به 15 مختلف سیاستدانان به راغلي ولو، خلک به ولو، موږ سره به پاتې کېدلو، ما ملاقات ته به راتلو، ما به هغوی سره ناسته ولا ما به سره خبرې کولې نو له دې لحاظ نه په ما کې یو څه هغه ټولنیز کوم کیپبلیټیز یا کوم ټولنیز راکي د خبرو کول، د کېناستا، د ولاړېدا په خبره باندې ځان پوه کول، سیاسي تحلیلونه
او دغه شان ما سره شاوخوا کې ډیر زیات کېدل او هغه ماحول می شاوخوا ته ډیر سخت سیاسي او دې کله سیمات کې سره ډیر ګټه کړی سکل اوس جګیز ما خپل आवाज او چاته ما د کابل سقوط نه بعد سیمه سومره کار کړی د پټر باندې په سپیسونه باندې او په مجازي نړۍ کې هغه ډیر زیات هغه ټریننګ ما سره موجود ده او د ما پلار غوندې یو شخصیت سره ناسته ولاړه کول ورسره تک جو ته ځي مات د سو کاله حتی په سکرتر په شکل باندې هم پلار سره می کار کړی ده نو هغه یو خان خو دې شي ماته هغه د حزب اسلامي هغه ټول پټي خبرې او څنګه چلیږي او آی اس آی سره سره هم تعلق ده او سکیزي په حزب اسلامي کې دا شان ماته کنه معلوم سره خپل پلار سره پاتې کیدونه خو بلې خواته دی هغه هغه ظرفیت او طریقه او خلکو سره برخود خورده او هر کسی چې بیا جوړي هغه سره یو رقم ته معامله کول دغه شان ما په خپل ځوان کې ذکرې سي کېدای شي هر چاته مهیا نه وي په ځوان کې بله آیا کله تاسو د خپل پلار څخه ښاغلی غیرت بهیر نام پوښتلی چې ولې دوی حزب اسلامي سره یاو ځای شو او کله چې تاسو انتقادونه مو کول او پلار ته به مهم ویل هغه لا تر اوسه هم په حزب اسلامي کې دی هغه خپل بیلوالی نه دی اعلان کړی خپل هغه پخوانی دریس لکه څنګه چې نیولې دی آیا تاسو دا غوښنه چې پوښتلی چې ولې حزب اسلامي سره مو یاو ځای شو د دوی ځواب څه و د موږ د ما پلار ډاکټر غیرت بهیر په حزب اسلامي کې د ډیر وخت نه او اوس هم د سیاسي رئیس ته او دا ډیر غټه رتبه ده په حزب اسلامي کې او مخکې نه سفیر پاتې سوی ده په پاکستان کې د افغانستان او په سنا کې هم د اخري سقوط نه سو کاله مخکې پوري نشورو تر سقوط پوری په سنا کې هم ما سره به پلار ډیر زیات فرانک او ډیر زیات پیرا سره په خلاص ډوله د حزب اسلامي او خاص کر د حکمتیار خبرې کولې او اکثره معلومات سي ما تراغلې دي له یو خپل حزب نور حزبیانو راغلې دي یا کوم سي مخکيني حزبیان ولو او یا د ما پلار طرف نه ما ته معلومات راغلې دي د حکمتیار په خلاف او هغه ما ته دغه اصلي دلایل او هرڅه یې ښکارا کړی دي سي ولی حکمتیار یو بد سړی ده نو د سو کال سيزو د هغه په خلاف او د طالبان په خلاف مبارزه کوم او نو په هغه کې مختلف وختونه کې به کوششونه کړی دي سي ما چوپ کې او ما پرینیش دي سي زدا کار مخته بوزم خو ما ورته همدغه ویلي دي سي دا سې ځان سره فکر وکړي سي آیا زه په غلطه لار روان یم تاسو په غلطه لار یاستئ دغه ټکر سي د مجدواړه موقفونو کې راغلی ده په مجدواړه کې حق سره څوک ولاړ ده او باطل سره څوک ولاړ ده حق خو بیا هم کېدای سي پکې خبرې وي سي کوم حق ده خو باطل خو واضح معلوم ده سي حکمتیار مکمل یو باطل ده یو د افغان دشمن ده خو بیا اخیری وختو کې سیمه پلار سره خبرې سوي دي هغه هم یو رسمي دریز ما سره وس نیول شروع کړای ده او کوم مسیجونه سره لیږي زغه مسیجونه سیلولم ز پویزم سی دغه مسیجونه ما سترګوته نه دی لیکلی د دې حکمتیار سترګوته لیکلی دي سی حکمتیار ته ښکاره کې سیمه خو دغه یو دریز نیولای ده د خپل زوی په خلاف او هغه راضی کی ځان ته ځکه دغه سی هوا اوازیم ولې سی دا ګویا پلاړې د کارتا اخته کړی دا د پلاړې د لارو ورشول ده نو کله سي خبري رسمي سوالې رښتیا خبر د زم ډیر په خوش سو ما ځکه سي دی ما او د پلاړ منس کې مدار هم خبري نه کې دی کلم موږ ډیر صادقانه یو بل سره ډیر آزاد ماحول کې یو بل سره خبره کو برابرۍ باندې یو بل سره خبره کو او دیو بل احترام باندې او او فرانک او سیده خبرې کوو یو بل سره خو چې کله به ما اخري مسیجونه کتل او هغه کې داسې شان ولو لکه حکمتیار د موږ مشر ده او دوه جهادونه کړي دي او چیر هغه ټولې خبرې چې کله ځوان کې به د ما پلار ما ته نه دي کړي
په دې شکل باندې ځکه چې هغه ماته همیشه دیپلوماتیار هغه بد خواوې راښولې دي او کوم چې هغه اکثریت یې بد خواوې دي او ما سره ډېر شفاف پات سوی ده په دې معاملو کې سی اوس ورته ګورم چې هغه خپل دریځې بدل کړی ده او داسې خبرې یې شروع کړې دي او هغه هم چې سکرین شاټ یې بیا ولیږي حکمتیار ته نو هغه یې ذریعه زیات خفه کړی وم خو زه پوهېږم چې زه د حق په لارې باندې یم او زه هېڅکله نه شاته کېږم له دې لارې خدای چې یو مو چې زه به بیا خپل وطن خپل آخري ساه پورې دفاع کوم خپل وطن لپاره به ولاړ یم خپل آخري ساه پورې زه به خپل وطن خدمت کوم نه چانه پول غواړم نه چانه وظیفه غواړم نه چانه هیڅ نه غواړم زه خپل وطن لپاره خدمت کوم او دا د ما وطن په ما باندې فرض ده. بله جناب بهیر صاحب، باز صحبت های شما که پیش از این هم داشتن و حالا هم که مطرح کردین معلوم میشه که شما در آنچه که خودتان دیدین از نزدیک لمس کردین و در صحبتی که با اعضای حزب اسلامی داشتین و در اون محل خودتان زندگی کرده بودین میدانستین، در کنار از این بیشترین تأثیری را که برای تحول در شما که آل امروز میخواین که آقای گلبدین حکمتیار محاکمه شوه مطرح شد از طرف پدر شما دکتر صاحب غیرت بهیر بیشتر مطرح بوده و اونها به نحوی این دلایل و استدلال های را بر شما مطرح کردن و داشتن که امروز شما به این قناعت رسیدین که آقای انجینیر گلبدین حکمتیار یک جنایتکار است و باید محاکمه شود، ولی چرا خود آقای غیرت بهیر به این نتیجه نرسیده؟ چی فکر میکنین که چی وابستگی داره؟ چی مشکلی برش هست که اونا خودشان بیان آنچه را که بر شما گفتن، جنایت هایی را که بر شما اقرار کردن و مطرح کردن راجع به کرکتر و شخصیت آقای حکمتیار بر شما گفتن و شما را به این قناعت رساندن، ولی خودشان حاضر نمیشن که بیان به امی قناعت خودشان و امی دیدگاهشان را به مردم مطرح کنن و بگوین. دا دیر سیاستوالو هم دغه حال ده سی په اصل کې خبرې باندې پوی وي او په ټولې ډرامې باندې او کیسه باندې خبر وي او خپل نزدې خلکو سره یا خپل بچو سره دې سره شریک کوي هم، خو د خلکو مخې ته چې کوم دریز ساتي هغه مختلف وي او دا نفاق ده، یعنی دا واضح نفاق ده او دغه شی زه نه منم. زه نه غواړم چې زه یو انسان یم چې هغه منافق وي، چې هغه په زړه کې یو شی وي او په خولې بل شی وي، سی بعضی خلکو ته یو رقم ته دریز ساتي او بل طرف ته ضد او تضاد والا مفکورې او متضادې مفکورې په خپل ذهن کې ساتي. زه اسانه کار هم نه ده، داسې نه ده چې دغسې راوتل او دغسې یو مشر لکه حکمتیار په خلاف درېدل دا کوم اسانه کار نه ده، زه دا منم. کنی هر چا به کو او هر نزدې خلک به دا کار کو، یا دي نور رهبرانو ماشومان او خپلوان به هم دا کار کولای سو، خو دا اسانه کار نه. یو خواته دغه ګټې چې تاسو ته در رسیږي یو انسان ته په دې یو غلط موقف باندې پاتې کېده باندې هغه سړي ته اهمیت لري، بل دغه فکر چې ما به ټولنې کې څه عزت پاتې سي که زه د حکمتیار ټول عمر مې د حکمتیار په خدمت کې تیر کړی ده، حکمتیار ما ته جګ جګ رتبې راکړي دي او دغه ټول او زه بیا جګ سم بیا هغې په خلاف خبره وکړم. د پاکستان کې د ما د پلار اوسېدا دا هم یو وجه جوړېږي چې هغه نه کوی سي چې د پاکستان په خلاف لاړ سي او د پاکستان ضد موقف ونیسي. حتی د ما د پاکستان په خلاف خبرو کولو ته ډېر زیات اندېښمن ده او ما له دې نه ډېر سخت منی کوي او ډاروي مې له دې شیانو نه. نو دغه هغه اصلي عاملین دي، موږ ټولنه لږ کې تقلیدي غوندې داسې کنزرویټیو او یو ټولنه ده، په هغې ټولنه کې د یو مشر په خلاف جګېدل او اواز جګول ډېر خلکو ته کېدای شي داسې فکر کوي چې دغه یو سم کار نه ده، یا ادب کار نه ده، یا اخلاقي کار نه ده. یعنی زه ډېر خلک ماته راځي او دا خبرې ماته کوي، زه چې کله
یک مطلب سی خبری او دلایل وړاندې کوم نو د هغې جواب چې دی دوه ماته دلایل نه راکوي او همدغه راکوي همدا خبرې کوي چې تا مشر دی تا نیکه ده ته خپل نیکه پسې غږېږې ته دغسې یې ته دغسې یې نو ټول څو چې همدغې ته وي سي دغه دې ته محتوا ته فکر نه ګوري سي ما محتوا چی ده زه څه لګیا یمه وایمه خو خالي دې شي ته ګوري سي دا یې دې نیکه ده نو دا باید د دې په خلاف خبره ونه لیکي که هغه څومره سیم غټ قاتل او جنایت کار وي. بله، ما وقتی که میخواستم این صحبت ها را با شما داشته باشم با شما را از اعضای امروزی و سابق حزب اسلامی هم بیشترم حلقه خانوادگی است. آقای گلبودین حکمتیار در این حلقه منحصر مانده بودن و منحصر شده بودن حزب اسلامی که اعضای زیادی هم در سالهای داشته، ولی وقتی فرصت امتیاز گرفتن و موقف گرفتن می شده یک حلقه محدود بوده که اونها در اطراف آقای حکمتیار بودن و اینها هم با خودشان تضادهایی داشتن. در روزگاه از انجینر قطب‌الدین هلال نام برده می شد که آدم نزدیک بوده، آقای همایون جریر، کریم امین و دکتر صبح غیرت بهیر پدر شما و این امی چهره ها هم اینا در بین خودشان رقابت های فیما بین داشتن. در این ارتباط شما چی می؟ امین کریم صاحب خب آخر وقت که سکل دقا سولی خبری شروع که ده به هر وقت که در مطرح سو او همایون جریر سیو او دیما پلار دوی همیشن در مطرح دی او همیشه نه غټ غټ پوسټونه باندې کار کړی دا او حکمتیار ته ډېر نږدې پاتې شوي دي. قطب‌الدین هلال هم کله چې حکمتیار خپل دروغ او جهاد د امریکایانو په خلاف کې پټ و نو او د ما پلار په ګرام کې بندي و شپږ کال لپاره، نو هغې وخت کې د انجینر صاحب هلال ډېر زور و او هغې په مهم پوسټ باندې و او حقیب اکثر دی هیز فیصله کوله. دی دوی منس که بلکل رقابتو ندی دیر مشهور رقابت دی جریر صاحب او دی مادی پلار دا سیو تا دو زمان و تا بیل کیزی سمرم دی جریر دی حکمتیار دی وریره سرائی دا مستقیمی داماد نده او دی ما پلاری بیا دی مشرنی لور خوانده نو یه منس که رقابتون او شیان ستا دی او طول پا دی کوشش کی ویسی سنگا دی اکمتیار تا نزده پاتی سی او سمرا اکمتیار نا برخوا واخلی او دغسی او په ډېر مختلف شیانو کې حکمتیار لپاره هر کار چې حکمتیار ویلی ده هغه یې ورته کړي دي، که هغه د پیسو قچاقي وي، که هغه ایسای سره رابطې وي، که ایسای نه پول اخیستل، پیسې اخیستل، تجهیزات اخیستل همدغسې په ایران کې جریر صاحب ډېر اکټیو و هلته نو ټول خبره ده چې یو هم پکې دې لپاره نه ده چې والله د اسلام نوم اوچت کړي یا اسلام لپاره کار وکړي او یا مسلمانانو ته یې د حقوق ترلاسه کړي، دا کې یو کې دغه جذبه اصلا موجوده نه ده، ټول یې سیاست او شخصي ګټو لپاره ژغټي کوي. اوس جناب حکمتیار صاحب ته کوم کس نږدې دی؟ همین کریم صاحب، اما این جریر صاحب کستا سپلا؟ زفی که کم سیدیم ما پلار بسام زیاد نزده او سام دا اقوی سر نجده اڑی کلین یا؟ او بلکن بلکن راسو دیتا چه خبرو کم بویل چه ساسو پلار او سام اسلام آباد که او سیگی ما دا اقوی ساسو دا پلار کور اسلام آباد که دا لر زینم لیدل یا ور ولیدل ډیر ښکلی کور دی او ډیر په ډیرو پیسو جوړ شوی کور دی. دغه کور ستاسو په لار په کوم پیسو جوړ کړی؟ آیا ستاسو په لار کوم کار لري، کومې دندې درلودلې که د حزب په پیسو یې جوړ کړی؟
اول خو خبره دا ده چې یو پیسې سی یو حرام او یو بد کار د پاره یو ګونت ورکول سی هغه پیسې د لپاره ورکول سی سی تاسو لار سی افغانان قتل کی تاسو بمونه وچوي تاسو راکټونه ورکی تاسو افغانستان بدبختی لپاره کار وکي نو دغه پیسې سی ورسته دې کار کې استعمال سی او یا ډاکټر غیرت بهیر یا همایون جریر یا حکمتیار نور کارو لپاره استعمال کی خپل شخصي کارو لپاره استعمال کی نو دا کوم دغه سی خبره نه ده سی ولا دغه پیسې خیر لپاره راغلی وا یا د یتیمانو پیسې وی یا د تعلیم لپاره دا پیسې ورکول سی ول دي کی دا لپاره نه وا نو دا په دې شکل کې بیا د پیسو خیانت په شکل کې نه راځي ځکه چې دا پیسې اصلا حرام ده او دا اصلا دا پیسې د حرام کار کول لپاره راغلی ده خو هغه په چی کې سی مصرف سی فرق نه کوي خو اصلي خبره همدغه ده د ما پلار سی چیرې به موسیدو د هغې ملک استخبارات ورته جیب خرش او پیسې ورکولې که هغه پاکستان و او که هغه سعودي و ډېر کاله په سعودي کښې م پاتې سوي و موږ هلته مو د موږ مکمل د سعودي استخبارات سره او د ترکي بن فیصل سره تعلق و او هغې به د موږ کور کرایه او نور پیسې او دا به یې موږ پلار ته ورکولو همدغسې به کله پلار به مې سي مختلف سفرو ته تو نو اکثره په دغسې یو سیاسي سفرو ته سي کوم دغسې د ګروپ نمایندګان راځي او هغه بل حکومت په دې پوهېږي چې دغه یو ګروپ ده او نو دوی ته جیب خرچ هم ورکوي که هغه د ما پلار صدام حسین سره ملاقاتونه یا له قزاقي سره یا په ټول دنیا کښې څه چېرې ملاقاتونه کړي دي که په روسیا کښې که په قطر کښې که چېرې نو اکثره دا ورکوي نو هغه پیسې سره راجمع کړې وله او بیا په مختلف یواري یو کور پرې واخېستو هغې ګټه وکړه هغه یې خرڅ کړو بل کور یې پرې واخېستو او دغسې او اوس یې دغه په غره کښې کور سې جوړ کړی ده نو پلار مې څومره زه پوهېږم په څومره چې حسابونه ما ورسره ساتلي دي که زه سې سکرتر وم هشه ومه پلار مې د هېڅ پیسې او د خپلې پیسو منځ کښې یو فرق ساتو بله او پول هایی را که میگن مربوط هست و پیسای خودش بود این پیسای خودش امی که جیب خرچی که میدادن به عنوان نماینده هست بود امینا رو شما پول خودشان میگن او اکثر لحق جیونه ذکر و بیاروز تا اگه پیسی را وقت سلی پسودی که الشکی تجارت پندی واچه ولی یو دوست سره بیا پا امدوم را تینا عید را غیم سی یو کور پیوسو و در اسی مخته بوتو نو پلار می دیشینه محتاط با او سی پیسې دی حزب او دی معلوم می خو حکمتیار باندې به هیڅ سوال جواب نه و سی هغه پیسې سره همته مصرفوي چی پې کوي چیرې یې مصرفوي هغې باندې هیڅ حساب کتاب نه و بله جناب بهیر صاحب خب حالا میدونیم که یک روزی اگر پدر شما جناب دکتر صاحب غیرت بهیر تصمیم بگیرن که اگر در دعواهایی که بین حزب و اینا احتمالش که مطرح میشه که برای سر دارایی های حزب اسلامی مطرح میشه خب یک بحث از سهم از حزب خانه هایی که وجود داره سرمایه‌ای که وجود داره یا شما چنانه که گفتین پولایی که بر خودشان بودن سر از او تجارت کردن خانه ساختن این بانوان میراث بین اولادش تقسیم شوه شما حاضر هستین که از این میراث سهم بگیره؟ ما خپل پلار ته ویلي دي چې زه د هغې له میراث نه یو روپۍ یا یو ډالر هم نه اخلمه ما لپاره دا ټول مردود ده دا د افغانستان په دښمني کښې دا پیسې راټولې سوي دي د افغانستان خرڅول ایسای باندې او نور استخباراتو باندې د دې له لارې دا پیسې ګټل سوي دي او زه خپل بچو باندې حرام نه خورمه نو دې کې زه اصلا نه حصه غواړم او نه دغه پیسې ما باندې حلالې دي بله امروزه چقدر از جایدادها و خانه ها آمارش شما دارین که مربوط آقای حکمتیار در پاکستان است در ایران چقدر سرمایه دارن آیا در جاهای دیگه هم آقای حکمتیار سرمایه ها جایدادها و خانه های دارن
پشاور کی تاون کی او پنځه شپږ کوره یک متیار لري او همداسې په حیات آباد کې ډېر کورونه ولو خو هغه خرڅول ته شروع کړی وه کله چې یک متیار پټ شو او همداسې په اسلام آباد کې یو کور ما ورته خرڅ کړی او بیا م ورته پیسې ورلېږلې وې. په ایران کې ښه جایدادونه لرلو په مختلف ځایو کې او اصلي خبره دا چې څه شی حزب اسلامي د هغه ټول د حکمتیار ده. هر شی چې حزب اسلامي لري هغه د حکمتیار د اختیار لاندې ده. هیڅوک ورسره جواب یا سوال نسي کولی سي تا دا پیسې ولې دلته ضایع کړلې هلته ولې مصرف کړه ډېر جو کې پیسې ډېرې زیاتې ضایع کړې دي. سپینه شګه کې د یو میلیون ډالر په قیمت باندې ریډیو سټیشن لګولی و انتن لګولي ولو او پوره هغه ضایع سو چې هم پکې پاتې نه سو. نو په داسې مختلف جایو کې خپل او خاصا تجاران سره تجارتونه کې څو وارې پیسې همدغسې بندې کړې دي او هر وارې پکې ورته خساره پیدا شوې شکر داسې خساره ورته پیدا شوې. نو داسې په پیسو او په بزنس او په دې شیان باندې سم نه پوهېږي او د هر چا باندې غلطېږي خو ورسره چا حساب کتاب نشته چې تا دا پیسې بالکل دغه حبی رحمان دو او نورا کورنیه تقریبا دغه سی معامله کی د ټولو شان او سره د حزب لکه دای سی دوی خپل شخصي مالکیت سی وی. بله از میان ماماهایتان در گذشته بیشتر با کی صمیمی بودین راحت تر بودین؟ آیا امروز هم با کدامی از ماماهایتان در رابطه هستین و همراهشان صحبت میکنین؟ حبیب الرحمن ماما ما ته نږدې وو موږ سره ملګري ولو په عمر کې هم دومره زیات فرق موږ نه لرو سره نو ډېر به سره ساده هم تېرېدو کله چې کابل ته به زه راغلم ډېر ښه به ساتلم خو اوس یې بیا دریز همدغه نیولی داسې ته حکمتیار پسې ولې خبرې کې حزب اسلام پسې ولې خبرې کې کمونیستان دغسې کړي ولو فلانی داسې کړي ولو فلانی داسې کړي ولو او دغه خبره ټوله سیاسي کړې ده. نو هغې ته زه یو څه خوش امیده یم سې خدای وکړي سې یو وخت راسي سې دی له دې لارې نه تیر سي. بل مې جمالدین ماما داسې دوه ماما مې کېږي هغه سره هم ډېر نږدې یم او ورسره ډېر ملګری یم خو هغې سره هم دما دغه سیاسي لاره بله ده جدا ده سره. بله با آقای حبیب الرحمن حکمتیار وقتی که نزدیک بودین و صحبت میکردین گفتین کابل رفته بودین و بیشتر مواظبتان بود و صحبت میکردین در او زمان ها هم همی دیدگاه و انتقاداتتان رو با اونا در میان میگذاشتین در گفتگاه خصوصی و شخصی که داشتین چگونه بود او زمان موقفشان؟ آیا موقف یا انتقادهای را که شما مطرح میکردین اونا هم تایید میکردن؟ از سی ام سی یو اسکلو ما او یو سو کالمی خپل پلار سره په سکرتر په توګه کار وکړو ما ته معلوم سو سی د حزب اسلامي اصلیت شي دا نو هغې نه بعد دا مال پارا ممکن نو سی زه به خلاف او درې زما خپل خلاف درې زونی سما زکه سی ډېر سخت دی چې زه په حزب کورنۍ کې راغړ سوې ما شاخو مې ټول حزبیان دي ټول حکمتیار ته دی پیغمبر توپ په مستوا باندې ګوري نو ما ځان ډېر کیناره کړی و له افغانستان نه او د افغانستان سیاست نه او حزب اسلامي نه هر څه نه مې ځان کیناره کړی و. کله چې د افغانستان د کابل سقوط وسو او طالبان وحشیان په افغانستان باندې واک ته ورسېدلو هلته ما فیصله وکړه چې زه نور چوپ نه پاتې کېږم او زه خپل اواز جګوم او زه چې کوم نعمتونه سي خدای را کړي دي په کوم شیان سي زه لرمه کاغه علمیت ده که آقا پوه ده که آقا تعلیم ده که نور یادی ما پوزیشن سید اکمه تیار مسایی اما زبا ده طول استعمالوم اخپل وطن پا گتر باندی او اخپل وطن ده پارا با استعمالوم نو سکل با مخی حبیب الرحمن و سر باوام ما با ده سی موضوع ده خبری نکوله سی اختلاف را نسی و سی جنجال جور نسی خو کلسی ما ده فیصله اکرل سی زنور راوزه ما او زه هر څه سي مخې ته راځي هر څومره سي څوک راسره مخالفت کوي څومره سي جنجالونه راته جوړوي زه به بیا هم خپل وطن لپاره درېږم. نو هغې نه بعد اتي بیا مې کله سي عبدالرحمن سره خبره سوې بیا اتي سیاسي مشکل پورې باندې به تله او هغې به ډېر کلک
دي حكمتي ارخواني ولا او نبع ما نلو دي ما خبري كني ما بخي خوشي دوم نسي آغي سرا بديشان وما دي خبري وكما ما ورطة بار بار ويلو سي دا خبري پريج دا ما مار سنگه تجوري تکرائي دا غسي دا خبري باوكو خواهوي دير کلکت با ايز باندي والار با ولو او نيوه غشتلو سي نور پچه باندي خبره وكي نو سم دا غسي دا حالت بله جناب بهیر، یک بخش یک صحبت ها رو میخوایم که راجع به گذشته هم یک مقدار صحبت داشته باشیم، به ویژه ای که در پاکستان کمپ مشهور شمشتو که مربوط به حزب اسلامی جناب حکمتیار صاحب میشد معروف بودند، در اونجا کاملا یک تا جایی که ما صحبت کردیم و جایی رو خواندیم یک سیستم منحصر به خود آقای حکمتیار در اونجا حاکم بوده، بخش اداری داشتن، بخش امنیتی داشتن که در اونجا مسئولیت های را به عهده داشتن. فکر میکنین که آقای حکمتیار در پاکستان در اونطور یک جای چطور تانسته بود یک چنین کمپی را ایجاد بکنه و زیر نظر خودش با باروش خودش بخش های اداری داشته باشه؟ بخش اداری و بخش های امنیتی که در این کمپ بودن، اونا را وقتی شما دیدین و قصایشان شنیده بودین، برخوردشان با مردم چگونه بود؟ تا جایی که ما پرسیدم گفته میشه که اونا هم مثل که امروزه گروه طالبا با مردم برخورد میکنن که زنان نباید درس بخوانن، ریش مردم چی رقم باشه، نظافت مردم چگونه باشه، موهای مردم چگونه باشه، در این موضوعات بسیار خصوصی آدم ها هم دخالت میکردن. آیا واقعیت دارن؟ دی یو دی جنکو تعلیم علاوه نور طول شیان دی حکمتیار شمشتو او دی طالبان واکمنسکی اصلا فرق نو. ام دغه سی څنګه سی په خلک ولاری کې دروا ایتاوشتان دغه سی دی تا کالی دغه سی دی دا اغوستای سی دانه سی اغوستلای دی ماتر یو ټیم راغلی ول د پشاور نسی یو والیبال میچو کی نو دی خلکو پتلون اغوستي ولو دی سپورټي پتلون نو هغه ډیر غټ جنجال جوړ سو اطلاعات ولا امنیت راغلو سی دا خلک با پتلون کی دلتا والیبال نکی نو اخر یو ته پرتوکونه پیدا کړو سی کته پرتوګ وی او پاسې شرټ می کنه دا غوای سید دا اسلامي ده کنه وسته پټی نو دې مستوا پوری دی نور خلک نیول په مختلف شعر باندې او بیا غټ کاری دا صرف نو دی خلک قتل کول په پښاور ته بس سو کم افغانستان نه بس هجرت وکاو او داسې مخور کسبو او داسې غټه سټاپ او ولا چې غټ انسان بو سی په افغانستان جوړیږي سی افغانستان لپاره یو سرمایه بولو هغه ترور کول او وزل په پښاور کې او په نور شهرو کې د پاکستان او د آی اس آی په پرتا چا ولا او پټه ساتل سی دا کارونه تر سره سی ځکه سی آی اس آی همدغه اصلي هدف وو سی د افغانستان غټ سیری لمنز نویسی سی برت افغانستان و نفسی که ولی جور سی او حکمتیار و دا کار ورطا تر سرکو دیر پو بشرمی باندی اغا خلقی وسم موجود دی چا دا کارو نکردی دی وسم و دیر فخر باندی پا دی کار باندی دری زموش افغان ملتیان مرکولو یا نور مرکولو دیل پارسی دیدو دی اسلام پا خلاف ولو او دیدو کفری خلق ولو. بله دی کم کې ویل کېږي چې زندان هم وو او تاسو د اطلاعاتو برخه یا د استخباراتو برخه هم نوم واخیستل. دی اطلاعاتو دی سیستم کار څه رقم وو که لږ جزئیات موږ ته ووایست او کوم کسان په دغه برخه کې کار کول او دا کسان چې وژل کېدل څه رقم وو؟ آیا دوی په دار زړول کېدل، په مرمۍ وشتل کېدل، څه رقم وو، څه حالات؟ په څومره سی بس پشاور او په نور جایو کې ولو یا په مرمۍ باندې وزل کېدلو یا به بوتلو د شمشتو سره څنګ یو جای و هغلته به اچول کېدلو هغلته به قتل کېدلو. د شمشتو کې دیني نیسیولو هلته زندان نه ولو هلته هم خلک ساتلو او ما ته ډېر زیات دا راغلي دي خبرې سي د چا مثال ورور ورکتا دی چا یو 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 کس خو ما سره کله سی سلور کالنه سلور بخنه وړم سلور ورونه
سیدی خپل دو پکې کتلی ولو سی په دی چمتو زندان کې پراته ولو او دوی خپل ټول کوشش وکړو خو اوس تقریبا دیرس پنځه دیرس کاله کېږي سیدی کس سلور زامن عمل ته ژوندۍ مړې ورک دي یعنی دغه هغه ټوله هغه دي بد یو حالت دا وسی د انسان یو خپل یو نږدې کس له کلونو کلونو ژوندۍ مړ ورک وي او تاسو ورته انتظار یاست یو سي دغه به اوس راسي اوس به راسي او هغه امید دي بیا هم ساتلی په ذهن کې کېدی سي یو چانس وسي هغه تر اوسه پورې ژوندي وي خو هغه ډېر د حزب اسلامي د مړې سیدي هغه ژوندي مړې ورک دي له کورنیو نه او کورنۍ یې په دې باندې پوهېږي چې دا حزب اسلامي منځ نه وړې دي. بله د دې وژلو فتوا څوک ورکړې وه او د دغو کسانو د وژلو مسؤول آیا یو کس و یا درې کسان و که نمونه م ته ووایاست؟ زه ما د اطلاعاتو مشر و پخانۍ په شمشتو کې په هغې وخت کې احسان الله نومیزي وزیر ده هغه ما سره په سعودي کې په مړۍ باندې ناست وه او دغه خبره ما ته کوله سي افغان ملتیان ترور کول په شهیدان کول په پاکستان کې دا د موږ حق جوړېدو او دا ډېر صحیح کار و او دا شرعي کار و سي ځکه سي وایي دوی کافران ولو او تاسو ته معلوم ده چې دغسې دا خبره مکمل دروغ ده همدغسې یو کس مهم سي هغه ډېر قتلونه کولو حکمتیار دپاره هغه انجینر مالک نومیږي او هغې هم ډېر زیات ترورونه کړي دي حکمتیار دپاره په کې همدغسې نور کسان چې منشي صاحب و نور ولو دا خلک ټول دي همدې د حکمتیار ورته دا فتوا ورکړې وله اوس حکمتیار به ورته ویلو دغسې داسې که تاسو یو تروریستي ګوند جوړ کړئ او دغسې یو متشدد فکر ولري او د خلق قتل کول او جنګ کول کار ترلاسه کوي نو تاسو خپله دغه مغناطیس خوندې هغه دغه د ټولې ټولنې هغه ګند سي هغه چټي خلک سي وي هغه متشدد خلک سي وي هغه په قتل او قتال باندې خوشحاله کېږي هغوی خلک درته اوتومات د تا طرف ته راځي او حکمتیار همدغه کار کوو سي دا خلک یې ځان ته راکشولو او ځکه راکشېدلو ځکه سي هغه دوه سي کوم وایلنس او کوم جارحیت او خونخاري په دې خلکو کې وله هغوی لپاره یو ښه مارکیټ موجود و په حزب اسلامي کې سي خپل دندې دلته ترسره کړي. اگر از اعضای خانواده کسایی که قربانی شدن در همی کمپ شمشتو در پاکستان و در گذشته هم حوادث دیگه که اتفاق افتاده و قتل‌هایی که صورت گرفته شده و شما در صحبت‌های راجع به برخی از اونها جزئیات را دادین و گفتین که پدرتان اطلاعات با شما شریک ساختن، اگر خانواده‌های همین قربانیان روزی حاضر شوند در یک محکمه دعوای باز بکنن، شما با حمایت از اونها خواهید رفت و شهادت خواهید داد؟ سلام سلام. بسیار خوب. د دې ترڅنګ جناب بهیر صاحب تاسو وایئ چې حزب اسلامي هم یو تروریستي حزب دی او کارونه یې تروریستي دی او طالبانو هم دغه کارونه کوي، تاسو د حزب اسلامي او د طالبانو ترمنځ کوم غټه توپیر نور ګوري که دوی فکر کوي چې د یو منبع دي، فکر یو دی او کار یې هم یو ځای؟ بلکل دی دوی فکر یو ده، کار یو ده، یو پاکستان آی اس آی طرف نه تمویل کېږي، دواړه خپل د وطن په خلاف دي، خپل د وطنوالو په خلاف درېدلي دي، د هغوی ته همیشه غم او قتل او ظلم راوستی د افغانستان ته، دواړه د آی اس آی نه پیسې اخلي اوس هم اخلي او دواړه د پاکستان د پلانونو مطابق یې ټول ژوند کار کړی ده د افغانستان په خلاف. یو لږکې فرق په پلویانو کې دا ده سي د طالبان پلویان دغسې ساده وي او داسې
هغه یو شی سیزده وي همغه باندې ډېر سخت یقین لري، خو کله چې د حزبي ورونه ته راسي نو هغوی ډېر زیات په تضادونه کې ډک وي که نه. نو اوس ته یو خوانه که ته حزبي اسلامي که حکمتیاره خپل مشر ګڼې، نو هلته امیر المؤمنین ناسته په کابل کې په قندهار کې، نو که هغه امیر المؤمنین ده او ته یې منې چې دا امیر المؤمنین ده او د طالبانو حکومت نه خوشحالي ښکاره کوې، نو بیا د حکمتیار څه رول پاتې کېږي؟ نو بیا خو مشر بل څوک سو، بیا تاسو خو باید د هغې بیعت وکړي او د هغو سره د هغې خبرې باندې وچلېږي. نو داسې خو نه کېدی چې تاسو د حکمتیار په کښتۍ کې هم یاستئ او د هیبت الله په کښتۍ کې هم یاستئ. د حزبیانو به سیما ډېر کتلي دي، نو هغوی پلویان بیخي زیات دغسې عقیدتونه په خپل مشر باندې په مزیار باندې دومره جګ وي چې هغوی بیخي اصلا یو اختلاف ولا خبره اورېدی نه سي. او دوی ډېر عجیبه ده سي حتی په کې لوستې خلک، بهر کې اوسېدلې خلک، په نور ملکونو نظامونه یې کتلي وي، نور شیان همدغسې. خو بیا هم په حکمتیار باندې همدغسې ولاړ وي او دغسې جاهلانه لاجیک وای او منطق وای در سره، دا یو قسم ته فرق ده سي. هغه طالب چې څه ده هغه بس مخامخ خوندي وي او زیات نفاق پکې نه وي، او څه چې غلط فکر لري هم هغه غلط فکر دیني نیم پکې وي او د باندې هم پکې وي. خو حزبیان وي هر څه که چلو ولکې ډېر زیات چلېږي، غواړي ځان له نننۍ دنیا سره هم برابر ښکاره کړي، طالبان سره ځان برابر ښکاره کړي، حزبیه هم وي او حکمتیار هم مني. نو دغسې داسې په خپل ځان کې داسې کرایسز لري، لکه خپل پرسنالیټي کې په شخصیت کې دغسې مشکلات لري. د دې ترڅنګ اوس چې داعش راوتلی دی، داعش نه طالبان مني او نه هم د ګلبدین حکمتیار صاحب مفکورې یا حزب اسلامي مني، نو تاسو څه فکر کوئ د حزب اسلامي یا د انجینر صاحب حکمتیار فکر او د داعش ترمنځ کوم توپیر شته که یا؟ ما ته هېڅ توپیر نه ښکاري، ځکه چې دواړه بیا معامله پاکستان نه روزل شوي دي، پاکستان تیار کړی دی، مفکوره ورکړې ده، او ټول هغه سیاست یا پروګرام یې همدغه ده چې موږ له په زور له لاسه موږ واک ته ځان ورسو او طاقت ولرو په افغانستان کې. دواړو کې همدغه یوه خبره ده، نور یعنی د دې احزاب و دې ګوندونو کمال همدغه وي چې دوی په هېڅ باندې بند واز نه وي، کاغه حکمتیار ده او کاغه داعش ده. دوی د خپل چا ته چې خدمت کوي هغې ته پوره طریقې سره خدمت کوي او هر کار ورته سره کوي او هېڅ بندواز نه وي په هېڅ سم. او داسې ښکاري چې لکه څنګه چې مخکې مجاهدین ته پاکستان طالبان جوړ کړو، او اوس کوشش کوي چې طالبانو ته داعش مخې ته کړي. نو دې دواړه منځ کې زه هېڅ فرق نه لرم، ډېر خبرې داسې هم روانې وي چې حکمتیار ګویا له داعشان سره ډېر نږدې سوی ده، خو ما ته دا لکه تر اوسه سم سورس نه ما ته نه دي راغلي دا خبرې، خو داسې خبرې مې اورېدلې دي چې داعش سره نږدې سوی ده. جناب ویر صاحب، که ورو ورو راورسیږو د خبرو آخري برخو ته، تاسو دغه مبارزه چې اوس تاسو ورته مبارزه نوم ایښېدلې او کار کوي او ډېر کار هم کوي، زه ګورم چې په خواله رسنیو او ټولنیزو رسنیو کې فعال یاست، خبرې کوي، مرکې کوي، او څه چې ستاسو په زړه کې دي، څه چې معلومات دي هغوی خلکو سره شریکوي، نو په دغه لاره کې تاسو سره کوم پخواني حزبیان یا اوسني حزب اسلامي هغه غړي هم تاسو سره ځي یو ځای دي، هغوی معلومات تاسو سره شریکوي، د دې څه کار چې تاسو ورته مبارزه نوم ایښودلې، څومره ستاسو پلوي دي، څومره حمایت کوي، او ستاسو لاسته راوړنه د دغې مبارزه لا تر اوسه څه ده؟ زه پوهېږم چې ډېر حزبیان دغسې دي چې د ما په موقف باندې ډېر زیات خوشحاله دي،
خدوی نسی کولی سی علنن راوزی او ما سره حمایت وکړي، کېدی سي وخت ته لګیا انتظار کوي. خو خیر ده، ځکه سي ما دغه کار په ځان اخیستی ده سي زه به هغې لارې باندې نه ځمه سي تیاره خلک پرې تللي دي ډېر زیات، زه به خپل لاره باسمه. او سي کله انسان خپل لاره باسي نو همدغه ټول شیان ورسره کېږي، که هغه دې خلک بې اعتباري وي، که دې خلک ډار وي، دې خلک خبرې وي او طنزونه وي او حملې وي او ټول قسم ته شیان ته زه تیار یم. او ما خپل لاره همدغه اخیستې ده سي زه د افغانستان او د افغانستان ارزښتونو لپاره زه ولاړ یم. په حزب اسلامي کې څه کم خلک دغسې سته سي ما سره ولاړ دي، خو داسې ډېر هغه مشرانو کې او دې کې څوک دغسې نسته، او داسې ډېر خلک دي سي مخکېني حزبیان ولو او اوس حزبیان نه دي، هغوی ما سره بالکل علنا ولاړ دي. او په کورنۍ کې هم دلته هلته خال خال خلک را سره رابطې نیسي او راته وایي سي موږ در سره ولاړ یو او موږ تا مبارزه حق ګڼو، خو موږ کې دومره همت نسته سي موږ علنا راووزو. نو دې نه تاسو کتای سي سي د موږ په ټولنې کې څومره یو تقلیدي او پخانی سوچ حاکم ده سي، ګویا تاسو مشر سي څوک هم وي او څومره هم مجرم وي بیا به هم په شا به دریزي او په خلاف به خبره نه کوي. نو دغسې ده، او خو خبره همغه ده سي دا یو کاروان ده، دا یو لاره ده، دا خلکو ته کېدی سي، مطلب دا د ما غوښتنه ده یا ارمان ده سي خلک له دې نه الهام واخلي، نه صرف په حزب اسلامي کې، د مسعود په ډلې کې، د رباني په ډلې کې، د سیاف په ډلې کې، دوستم ډلې کې، د هیبت الله او د ملا یعقوب او د نورو، یعنی زما ارمان هم دا ده سي همداسې د دې کورنۍ نه خلک اوچت سي او د دې په خلاف ولاړ سي او د افغانستان مینه لپاره خپل ژغ جګ کړي. کېدی سي زه هغوی ته یو مثال جوړ سم او سي دغه کار څه رقم ته کېدی سي او دغه کار ممکن ده، خپل غلط ته غلط ویل او صحیح ته صحیح ویل دا موږ باندې فرض ده. بله، ما یکی خب از مدتی که شما این مسیر را که انتخاب کردین و نامش هم گذاشتین مبارزه و مصمم هستین که این مسیر را همچنان دنبال کنین و ادامه بتین، دیدگاه های زیاده، پرسش های زیاده راجع به این رفتار و کار شما مطرح بوده. یکی از موارد را که به تازگی مطرح میشه و گفته میشه است که همسر محترم شما در بخش ژورنالیزم و بویژن در بخش رسانه‌های اجتماعی اونها آموزش دیدن، تا جایی که دنبال کردم، و گفتم میشه که شما با استفاده از امی وضعیت حالا میخواین که تبدیل شوین به یکی از حالا هانچه نامش هم میشه گذاشت برندها یا یکی از کسانی که دنبال کننده های زیادی در شبکه های اجتماعی داشته باشن و از این طریق مسائلی که در شبکه های اجتماعی هم به لحاظ درآمدزایی هم به لحاظ شهرت و اینها نیاز شما از این آدرس ای را پیدا کنین و با او برسین، این چقدر فکر میکنین دقیق است؟ زه شکر ده سي چيري سيما په خپل ژوند کې هغه مې د خپل مهنت نه خپل کار نه دې ته رسېدلی یم. زه اصلا ما ته هیڅ ضرورت نشته سي زه وغواړم سي ځان مشهور کړم یا ځان ته څه ګټې ترلاسه کړم له دې کارونه. ما ژوند شکر ډېر ګلالی ده او ډېر په راحت کې ده په استرالیا کې، خپله د دنیا ټوله غټه کمپنی سي امازون ده، په هغه کې اته کاله نه کېږي زه مشر انجینر یم. میرمن مې په پوهنتون کې استاذه ده، د پی ایچ ډي لیول استاذه ده، د ماسټري لیول استاذه ده، خپله دکتورا لري او ډېر ماستر همیشه
په هر لحاظ کې ولاړه پات سوې ده او ماته سپورت را کړی ده ما سره څنګه درېدلې ده دغه سیګولاري ماشومان لرم نو ما لپاره هیڅ ضرورت نشته چې ځان دومره په دې معاملاتو کې ښکېل کړم او د ما کوڅو څومره هم اعتبار ونه کړي د ما صرف او صرف خپل وطن لپاره زه درېدلې یم خپل وطنوالو لپاره درېدلې یم ما کې صرف او صرف دغه احساس ده چې زه وکوی سم د خپل کړنو نه یو څه ګټه ورسوی سم افغانستان ته او هغه دا دومره سې بد کیږي د افغانستان په مقابل کې که هغه له طالبانو طرف نه ده که حزب طرف نه ده که پاکستان طرف نه ده ټول دنیا په خلاف ده زه غواړم چې زه یو آواز پاتې سم یو خلکو ته الهام ورکوی سم سې د خپل وطن مینې ته راسي خلک د خپل وطن عزت وپېژني د خپل وطن قدر وپېژني دا دې ما دریز دا او دې لپاره زه دا مبارزې ته راغلی یم جناب عبدالله بهیر ډېره زیاته مننه چې موږ ته وخت راکړ او د نخبګانو د کانال سره مو خبرې ډېره مننه مجید صاحب تاسو ماته بلنه وکړه زه ډېر خوشحاله سم تاسو سره په خبرو خدای په امان خدای په امان سلام